د اوو کلونو په تیریدو او له افغانستان سره د نړۍ د هیوادونو د میلیاردونو ډالرو له مرستې سره سره تر اوسه هم د هیواد د پلازمینې د برېښنا ستونزه نه ده وره شوې. د دې ستونزې په اړه کابل ښاریان وایي چې د شتمنو ګاونډیو او حکومتي چارواکو لپاره د برېښنا د غیر عادلانه ویش شاهدان دي. د کابل ښار ځینې برخې له دوو شپو وروسته یوازې د څو ساعتونو لپاره برېښنا لري، په داسې حال کې چې ځینې برخې څلورویشت ساعته او یا هره شپه له برېښنا څخه برخمنې دي. دا یوه معمولي چاره ګرځېدلې او ظاهرا د برېښنا نشتوالی یوه جدي ستونزه نه ګڼل کېږي. وزیر وکیل این مردم های کتسر در وزیر اکبر خان شیرپل اینجا برق می باشه، بر ما مردم مسکین بیچاره کسی برق نمی ده. وکیل های پالمون وزیر او به برق بخواه که مردم غریب چرا برق نداره. حتی گپ از برق میشه شخصا خودم خجالت میکنم، مگر مسئولین وزارت برق هیچ خجالت نمیکشن از کار؟ ټول خلک چې پیسه داره ای په حکومت که روی داره ای اغا برق لری، منگ غریبانان از تو برق نلری. ځینې کابل ښاریان وایي چې د اوبو او برېښنا وزارت د پارلمان د یو شمېر غړو لپاره څلورویشت ساعته برېښنا ورکړې او دغو استازو د اوبو او برېښنا د وزارت په وړاندې چوپتیا غوره کړې ده، په داسې حال کې چې د وزیرانو پر کړو وړو څارنه د ولسي جرګې یوه اصلي دنده ده. برای وکلا برق 24 ساعته داده شاید مواردی وجود داشته باشه، هم در مورد وزرا، هم در مورد وکلا، هم در مورد سایر افراد و اشخاص، لکن ای عمومیت نداره. بسیاری از وکلا در محلات زندگی میکنه که او محلات اساسا فاقد برق هست. جای تاسف است که بعد از گذشت تقریبا هفت و بیشتر از هفت سال از دولت موجود هنوز هم توانمندی و ظرفیتی رو پیدا نکرده که اقرن پایتخت یک کشور برش برق تامین بکنه. زین دلایل او زین موضوعات شده وړاندې کی، نو زه فکر کوم چې مسلکی خلک پر غور وکړي او ولسی جرګې ته اسناد برابر کړي. ولسی جرګه به څنګه چې د قانون له مخې صلاحیت لري غور به پرې وکړي، اول به استجواب او وروسته دغې چې وروستنی پړاو دی د وزیرانو د استعزام موضوع ده چې په هغې باندې به عمل وکړي. له بله پلوه د اوبو او برېښنا وزارت وایي یک تعداد از مردمی که از نظر امنیتی مشکلات جدی دارن، یک تعداد خانواده هایی که اونا مریضایی دارن که اونها بدون برق زندگی اینا یا اکسیژن دوامدار با کار دارن یا به صلاح تشک های برقی دارن و اینا فلجن که لااقل در این شهر شما بیش از 1000 است. با تصدیق که اینا شفاخانه و دکتر میارن و مریض هستن یک تعداد مردم ما برق میدین، اما این نیست که حتما برای مقامات عالی رتبه ما مجموع برق بدیم. این مشکل اساسی است که باید حل شود. هدایت رئیس جمهور به شکل بوده که حتی برق ارگ ریاست جمهوری باید قطع شود، که قطع هم شده قسمت زیاد روز ما برق نداریم، تا برای شفاخانه ها، برای میکرویان ها و در جاهایی که خدمات عمومی است برای از اونا رسانیده شود. پس با برقی که موجود است کوشش میشه که به وجه احسنش و به ضرورتمندا برسند. د اوو کلونو په تیریدو او د دایمي برېښنا د برابرولو لپاره د افغانستان د حکومت له ژمنو سره سره تر اوسه د پلازمینې د برېښنا ستونزه نه ده وره شوې او کابل ښاریان تل د اوبو او برېښنا له وزارت څخه شکایت لري. د کابل د برېښنا ستونزه به په واقعي توګه څه وخت هواره شي؟ آیا د کابل د ښاریانو دې ستونزې ته به څه ډول او څه وخت پاملرنه وشي؟ دا هغه پوښتنې دي چې تر اوسه بې ځوابه پاتې دي.